أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما نوم احمد علی خان دے او د پلار نوم حاجی ملک محمد فردوس خان دے. په 1955 مارچ کې پیدا شوی ما په امازو غړی کې. دا هغې نه پس ما خپله ډیوټي د اسلام آباد انټرنیشنل په ایئرپورټ باندې جوین کړې ده. دا هغې نه په 35 سال سروس باندې د سینیئر انسپکټر په عهده باندې خپل وطن ته راغلی یم. زما ټولو مینوالو ته دا درخواست دی چې تاسو د خپلو مشرانو د خپلو بزرګانو قدر وکیږي او د خپلې لارې د کوڅو خیال وساتئ او څومره چې په کلي کې بیماران دي د دې قیادت وکړي او تپوس او پوښتنې هم وکیږي. په دې باندې خدای پاک ډیر زیات خوشحالي کې راضي کیږي. پخوا به زموږ په وخت کې یو الک یا دوه لکانو ګرځېدل به اوس په بازار کې په کوڅو کې لس لس اتات کسان او ډلی ګرځي او موبایل نو سره وي. نو د خواتینو او د مشرانو هغه احترام بالکل ختم شو. زما تاسو ټول ته دا درخواست دی چې تاسو رضاکارانه ډیوټي په خپله باندې وکړئ او په لارو په کوڅو کې په چوک کې په یو ځای مو درېږئ چې دې زنانو ته راتلو راتلو تکلیف کې ګزار دغه نه وي. مهربانه به ستاسو د دې بچو تاسو خیال وساتئ. د دې د سکولونو د دې کالجونو خیال تاسو ساتئ. خپل ماشومان ته دا درخواست دی چې خپل اسکول ته کالجونو ته په ټایم باندې لګي او غلط خلکو نه ځان محفوظ او بچ ساتئ. تاسو د خپلو زنانو ته هم دا درخواست چې غیر ضرورت دغه سره دې بار نه روزي. په وخت ضرورت خو هر څوک مجبوره وي یا تکلیف وي د ډاکټر مسئله وي یا څه نور مسئله وي. نو تاسو دا درخواست کوم چې غیر ضروري دغه ته تاسو مه راځئ او د خپل مونځ او دس او د کلي خیال وساتئ. چا چې د خپلو زنانو او د مشرانو عزت نه لیکړي نو دې ټول عمر دپاره ناکاماشي بیږي او د دوا سبب یې ګرځېدلې دي. زما تاسو دا درخواست دی چې کم از کم دا ګاډۍ په دې سړک کې په غیر قانون طور باندې ولاړ دي. نو د پولیس ډپارټمنټ د امازو غړی انچارج ته اس ایچ او صاحب ته دا هم زموږ له طرف نه یو هرگز درخواست کیږي چې دې په دې غلط ځایونو کې ولاړ دي او خلکو ته راتلو راتلو غټ تکلیف دي ماشومانو زنانو ته. نو دې سره مهربانو کې چې دې په دې سیلډ باندې وزري. مونږ دا نه وایو چې دې دې ځای نه ختم شوي. دې مزدوري ده د دې کارونه دي دا معجزان دي خو په یو سیلډ باندې دې ټولې لارې بندې کړې وي. نه زنانو ته لارې نه مشرانو ته لارې. بار د چی این چی او ور دې سیزونو دومره زیاته تیز رفتار رش دی چې اس قسمه بیمار ته یا ایمبولنس کار ته د لارې د تلو لار بالکل نه ملاویږي. نو زما دا تاسو دا درخواست دی په دې کې په ما باندې یو سوال شو چې ستا په وخت کې داسې سو واقعا په اسلام آباد په ایئرپورټ باندې یا داسې په مختلف ځایونو باندې راغلی را. نو ان شاء الله تعالی مونږه داسې کارګردګي کړی را چې یو ځل ماته 80,680 پون ملو شو او الله شاهد دی پکې وو پاسپورټونو هغه ما پاغي کې واپس کړو. پاغي کې زه صدر پاکستان له طرف نه راغی ستار ریوارډر یم. د دینه وړاندې مخکې درې سرٹیفکیټه اگزامپلری سرٹیفکیټ او دوا کموډیشن سرٹیفکیټ ما ته خپل ډایرکټر جنرل اوم رخی په ډیوټي باندې راکړی دي او زه په دغه دغه باندې په انسپکټر پرموټ کړم. نو زما تاسو دا درخواست دی چې تاسو د خپل مونځ او دس خیال وساتئ. د خپل مشرانو د خپل بزرګانو خیال وساتئ. دا دین مکی په سن 1999 کې مانچسټر یو فلیټ راغی چې ما ته په پارکی کې د خواتین یو پرس ملو شو چې په هغه کې ډیر قیمتي هار او ټولې زیات ډیمنډ پکې لګېدلی وو. هغه ما خپل زړه مضبوط کو او په الله پاک دې یقین او بروسه وساتله. په دې وجه ما وی چې خدای دا له چا امانت دی. نو هغه وخت کې زمونږ چیف سیکورټي افسر انجم خان وو د آزاد کشمیر اوسیدونکي وو او ایئرپورټ منیجر صاحب وو. هغه ته ما دا حواله کړو چې سار ما ته دا په پارکینګ کې دا هار او دا شی ملو شو. هغې په هغې باندې ډېر خوشحاله شو. دا د میرپور اوسیدونکي وو. دا بی بی او دا خاون د دواړو یو ځای راغلي وو په فلیټ کې. هغې ته ما حواله کړو. په هغې زمانه کې ما ته حکومت پاکستان د شپږو تنخواګانو اعلان په موقع باندې وکړو او زه په انسپکټر کله پرنګ باندې هم پرموټ ما مشر زیو داغه موزملینو مو په 2000 کې هغه سخت بیمار شو. ما ته داغي د بیماری اس پتون لګی را. ما مختلف ډاکټرو ته پېښور ته ډبګری ته مردان کې وګرځو. پاغي کې دو پاغي بیماری کې دوزری کاله احساس تیر شو چې ما ته دا پتو لګی را. ما د اسلام آباد په کمپلیکس کې چیک نو هغه ما سي چې د فوډیر شزیدې بیماری دا ډیر زیاته بګړو شوې را او د کینسر بیماری دا داغه نه پس داغي بیماری نه ما بیا 15 کاله علاج وکړو او چې ما سره سو اڼی بونی وا هغه ما ټول پاغه باندې ولګول. هغه نوم موزملی وو. په هغې دوران کې هغه وفات شو. هغه صدمه اوسه پورې زما زړه نه لا نه راتلی.
یو کا ځل جناب حق نامدار جناب محمد رسول الله مالک چا په عدالت کې رپورٹ وروړو وته ویچ یا رسول الله صلی الله علیه وسلم یو خادي چراغا ته تللا نو صحابه کرام چې تاسو کو چې بدی چراغا کې خو بلا اوخي موجود دي تاسو سب په تر ټول یو رنگ دي هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم مالک ته پر مل شي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا امیز پتا قربان شوم زما دا او خادي چراغا کې غیب شو ویلا هغه وته وی تاسو دی یو خصوص ثبوت دی وی دا او خلاله کې کړي په زړه کې دو سرو نوی نو زما مجرم ما وی دا ولی وی دی وخی مخ کی دو بچی مړ شو اقا چې علا لکړه راغي په اینه کی او راغي په لړ کی دو سرو الله پاک تاسو ټول اولاد غمنا او رضی پریشانونه ټول محفوظ ساتي او خله پاک تاسو ټول مسلمانان په خپل عبادت کې والی رما تاسو دا درخواست چې خپل علاقې جماعت د غریبانو د کمزورو د دې ټول خیال کوي په دې باندې خله زار ډیر خوشحالي کی باخیرونو زما یو خاص تاسو ټول یو وینا ده چې د خپل مور پلار تاسو ډیر زیات قدر وکړي په دولت په تاسو ګرده والے په دولت په تاسو مکان والے په دولت په تاسو مارکیټ او دکان والے په دولت په تاسو یو لوی منزل والے په دولت په تاسو عرص والے کپړې به والے بل ښځه به بوکې خو زما د پخلی پاک قسمي چې خپل والدین په دولت اغشتل نشته لري دا په دې دنیا نشته چا چې خپل مور پلار او د والدین بې قدري کړې ده هغه په دې دنیا کې شرمېدلې او رسوا دی او بالکل او ذلیله او خوار دی چا چې خپل مور پلار قدر عزت کړی دی نو زه دا ایمان لرم که هغه سره دولت نه وي نو هر دولت له ایمان له دولت نه هغه مطمئن او خوشحاله دی خدای پاک دې تاسو ټول له حق نامدار جناب محمد رسول الله مالک د روزي او د مدینې مونږ خادمان کی ما چې څومره مینوال دي که په دوبی کې دي که په سعودي عرب کې دي که په ډنمارک کې دي که په امریکا کې دي که په دوبی کې سعودي عرب کې دي کویت کې دي قطر کې دي ایران کې دي څومره مسافر زما درونه ټول زما دا سلام دی چې دي خدای پاک په خپل روزګارونه کې او دې خدای پاک د پریشانونو او بیمارونو د حادثونو محفوظ ساتي دې خدای پاک په خپل مور پلار په خپل زړونو خوښ خوشاله ساتي دې کورونو د خدای پاک حفاظت وکړي دې نو کورونو خدای پاک حفاظت وکړي او چې څوک په کلي کې بیروزګار دي نو خدای پاک د خپل حبیب د مح مبارکه په خپل روزګارونو او په خپل کارونو کې او چې چا سره مال حال نشته نو خدای پاک ستاسو په خلانو کې هیڅ کمی نشته. والسلام.